أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة راسي بدي چار صدی حدود کی یو قسم وہ کوئی سٹارٹ شی بھی چ سلور کا سبا 125 موٹر سائیکل باندې راغل با مصلب یو دکاندار بیو کا تو چ دکاندار ب پوی شو چ بھئی دی سڑی سر پیسیش تا یا دا سڑے یواز دی یو کس په دکان نه بارو درې دوه غبرې کی کوله درې کس په دکان دنه نه ورغل دکاندار به ریسار کو داغه نه به پیسې واغستې او موبایل وغیرہ چې سبا غسر وغه به غنه واغست پدې کې دا یو دی ممتاز علی ولد حاجی پیندا خان سک نا پلانګ چې دا د کلیم شوري او د سیمټو ډیلر دی د د پدې تنګي روډ باندې دکان دی د دې نه علاوه بل دی چې اسد الکترونکس والا دی هغه دکان دی دا د دوالو باندې ورغلیو د دې چې کوم د سیمټو ډیلر دی ممتاز علی د دې دکان نه 4 لک روپۍ په زور باندې سنیچ کړی وی ملزمان تختی دیلو دا بل چې کوم اسد الکترونکس والا دی په دې بای پاس باندې د دې نه 26000 روپۍ وړي وی د دې واقعو ڈی پی او صاحب سختۍ سره نوټس واغست د ایس پی سی اب انویسټیګیشن نذیر خان په نگرانۍ کې پما په ایس ایچ او جو ارشد خان او په ایڈیشنل ایس ایچ او جهانگیر خان او په سی ای او انسپکټر مدد خان په موږ باندې مشتمل یو تفتیشي ټیم جوړ کړو دې کې موږ مختلفو زاویو باندې تفتیشونه شروع کړل په دې کې چې موږ کوم ټیکنیکل سایټ دی په هغه باندې موږ کار وکړو چې کوم هیومن انټیلیجنس دی په هغه موږ کار وکړو کوم چې زموږ روایتي تفتیش دی هغه موږ پکې بروی کار راوستو او په دې کې الحمدلله ډېر زر موږ الله پاک کامیاب کو دا ګروپ چې کوم دی دا موږ ټریس کو په دې کې دا یو ملزم دی حضرت بلال ولدی نظیف الرحمن سکنا سریخ مروزی بٹ علاقہ تانہ بٹا گرام دا نیولې شوی دی د پولیس مخکې د خپل وکوي اعتراف هم کړی دی کم چې د سره په دې وکوه کې نور ملزمان شامل دي دا غي نامې هم خولې دي دنا دا 50000 روپۍ ریکور شوی دي نور ملزمانو گرفتاری د پاره ټیمونه تشکیل شوی دي دا غي نامې فلال زنا لنده موږ سی غیراس کې ساتو دا غي د پاره ټیمونه تشکیل شوی دي ان شاء الله ډیر زر با اغم د قانون په گرفت کی وي په موخه 23 5 2019 باندې د کتلې ولې وزیر علي سیک نو مشين پلان د ریپورت او کوچ ال حلیم موبایل ګل پلازا واګه نو شر روډ د دکان دي د زو د دکان نه د شپې نه معلومه ملزمانو غلا کړی دا سم موبایل بي سي سم د بي ان ټو غره سامان ما باندې دا د دکان نوري دي په دې کې مقدمه رجستر شي دا د هغه بیا مختلف زاویو سره تفتیش شوی دی ایس پی سی انویسټیګیشن دا کې د بي او سي پاري ټیم جوړ کړی دی ایس پی سی انویسټیګیشن په نګرانې کې په ما په انسپکټر سی یو وی ګورن او چې یو ته هغه کوم باندې مستمر دی چې ټیم جوړ شوی ادې چې موږ د سپارنا فینګر پرنټ سرویس کې موږ چې کوم زمونږه تفتیش د ریګاوا هم پکې استعمال کړی دا ټیکنیکل سایډ باندې موږ پدې کې کار کړی دی بدی چې د ملزم عثمان غنی باندې عامر خان سیک نه اسلام آباد نمبر 24 صدا چې دا د دې دکان څوکیدارو دا وګورې دې مولا وېسو دا وګورې د کړی دا دې پدې مقدمه کې پراپر گرفتار شو دوران انټروګیشن د خپل جرم اعتراف هم کړی دی پی سي چې تاسو ملو وي څه کوئی لګولي دي څه پای کې چې په پاتې د 10000 روپۍ د دلته لري کوم شي دي د سره چې په دې وکوه کې کوم نور ملزمان شامل وو دا غي نامې ګولې دي دا هغه لپاره ټیمونه تشکیل شي دي ان شاء الله ډېر زړه باور ملزمان ګرځتا شي دا مګر کوم سیزن د نظر لا غي نه ان شاء الله دا کوشش